ارشاد. دا څوک چې د بدلون نارې وهي سالاره، هم دا خلک زمونږ د پښتون خپې وهي سالاره. د دې میندې په سر سڼه سینګار او په کالو دي، زمونږ میندې قبرونو ته سینې وهي سالاره. یو څوک دی د باچا خان پښتانه دوه ټوکړې که، یو څوک دی چې تر منځه مو ګیندې وهي سالاره. او کنه یار چاړه د په لاس کې مخې پټ په تربوزک دی، یو کس دی چې د شپې راته تنبې وهي سالاره. همدا چې دښمنان مو د څادر او لوپټې دي، دا څوک چې په لاسونو کې تسبیح وهي سالاره. زما او د بسر منځ کې د لر او بر خاردار دی، زما او د بسر منځ کې جنگلې وهي سالاره. دا څوک چې د بدلون نارې وهي سالاره، دا څوک چې د بدلون نارې وهي سالاره. درمان صاحب ارشاد. دا چې مرګ پس په بلای راښکاره کېږي، ساسار د زندګۍ راښکاره کېږي. دا چې مرګ پس په بلای راښکاره کېږي، ساسار د زندګۍ راښکاره کېږي. او دا چې ډلې ارزې خدایان ګرځي، اوس په نورې بندګۍ راښکاره کېږي. چې مې چغې واپس راغلی د اسمانه، په پټ مخبوس سپوږمۍ راښکاره کېږي. مونږ د یو بل په ترخونو کې سر ورکو، د بمونو لولکۍ راښکاره کېږي. څه د مرګ د خوی خصلته د بسره په دې چم کې لیونی راښکاره کېږي. یوه ګناه به کول غواړي د ثواب په شان دی، لکه چې مینه څنګه کېږي د عذاب په شان دی. د نور شاته به تیره وي که نه سوری به وي، زه په خپل سوال کې راځوړند یم د جواب په شان دی. وایا په دومره مسلکونو کې دې څه ولیده چې د هر تاره دې ټنګ خیجي د مزراب په شان دی. بابا سین غېږه کې واخیستو د ځانه سره، زه په خپل فن کې را بهېږم د دریاب په شان دی. بسر صاحب پرښته شیرانه کینی په اسمان کې، دا چې حق سره په جنګ یم په وجدان کې، لکه خاورې را دوړېږم په باران کې. مونږ چې هر چا پورې څومره خواري وکړو، فرښته شیرانه کینی په اسمان کې. چې د جبر نه ګریوان خلاص کی په خپله، ښه نو دومره هم څوک نشته په افغان کې. ما خوبونه خرڅول په دغه ښار کې، خوبونه خرڅول په دغه ښار کې. ما راوړي وو ما ایښي وو میدان کې. مونږ به سره چې د وخت نه مخکې ځغلو، مونږ راوتي وو اکثر په هی سوران کې. درمان صاحب ارشاد. بریخونه مو راخیجي، اوازونه د سینو نه، حسینو تماشو موړي زړونه د سینو نه. زباج به وله ورکو لپې لپې سړکې، که چا مو په زور وویسته زخمونه د سینو نه. بهیږي خاموشۍ ته به ضرور سینه کې زړونه، د ښار شور پسې دانګي تصویرونه د سینو نه. ښکاریان ورپسې ګرځي د شپونکي فرهاد اجل دی،
منصور تیشه په لاس نړوي غرونه د سینو نه بس سره د خندا په اداګانو کې ګیلې وې په شونډو چې پراتو پر هرونه د سینو نه بسر صاحب رو روانېدم زه تصویر پروتم باران ته او رو رو بورانېدم چا نیولی وم جانان ته او رو رو بورانېدمه په دې تمه اوسېدمه چې به مرګ یو ځلې راشي زه چې راغلم دې جهان ته او رو رو بورانېدمه بیا تو پټه په ځان پسې راکاږي پیسکلم د په ځان پسې راکاږي د خیاله هم ځي کله کله کږه کمسه اوږده په ځان پسې راکاږي مولا ځان مه کوه لاړه به شي مولا ځان مه کوه لاړه به شي چې ځینو شپه په ځان پسې راکاږي بس سره عشق دوزخي اثر دی چې هر لمبه په ځان پسې راکاږي او هغه نظم اوس خو بنجاري کلي ته نه راځي د چا په یو اواز چې به وتره شو منډې به مې وکړې تر کوڅې پورې ورکې نیمکه خوب به مې پټ پټ کته مخ به مې په یو دروازه کېښودو هم به په کونجۍ پورې ځوړنده شوم هغه به دروازې پورې جوخت ودرېدو سایکل به یې دیوال ته ډاڼه کړلو د سر نه به یې برګ رومال را پرانستو د مخ نه به یې زر زر خولې وچکي خو به ویل چې تا رانه رانجه غوښتې تا پرې پرې دوه میخه کې غوښتې ما به نیمه ګوته خوله کې ونیوه زړه به مې ښه کلک کو ما به وویل چې ای بنجاري څومره ورځې پس راغې زه خو دې د ژوند د کاره ویستې یم چېرته چې کوڅه کې څوک اواز وکړي یا وي کباړي او یا باغوان وي څوک زه په کور کې سمه به ترپکو شم ځان تر دروازې پورې راورسوم واپس په ستړو قدمونو شم خښې په دیوال دواړه سنګلې کوم سر پې باندې کېږدم او ښه وجاړم ځان ته په سلګو په خیرو شمه ویمه چې ځان ته په سلګو په خیرو شمه اوس په آینه کې ځان ته نه ګورم اوس په طبخي کې د مخ سره ګورم زړه کې ویم چې ځان رانه ورک شوی دی خپل نظر کې ځان راته سپک شوی دی نو ای بنجاري خدای دپاره مه کوه نور به مې دا زړه در پسې پړک وچوي زه په نوک پالش او پیوي څه کوم زه په نوک پالش او پیوي څه کوم زه په میخه کې او رانجو څه کوم نو ماته مې بیبي په بدو ردو شي سر شي په خیرو په ګډو وډو شي چې ستا لارې څارم کوټې ته وخېجم یا چېرته